یو دقیقه صبر وکړه واحد صبر وکړئ تا ویل چې ګل خان ډېر یو خراب او بدرنګه او سپک نوم دی همداسې دی چې تاسو هم پکې راځئ ستا کردار ګوګل کې سرچ کا صحیح شو او تعریف یې کوي ګل خانان هغه خویسټي پیرسټي بیلکې ځناور دي چې غټې خولې دي د پروتوزوا د فعالیم څخه باس کوي خوراک صرف دال دی او د پاکستان په نامه باندې هر ځای کې د ځان وژنو لپاره حاضري عبارت د ګل خان څخه ده او د خپل هویت او د دې ترڅنګ د خپل هویت او د خپل اصلیت او د خپل د پاکستان په نامه باندې کنه بارکزه صاحب د اجازه راکې زه تعریف کوم هویت د پاکستان په نامه باندې د پاکستان د خپل هویت په نامه باندې نه د پاکستان په نامه باندې هر ځای کې ځان وژنې ته حاضر دي عبارت د ګل خان څخه ده مایک او د تعریف د مگر اوس واحد مایک خلاص کړئ تاسو پاړه باندې واحد یو دقیقه صبر وکړئ الکوزي صاحب چې کوم تعریف وکړلو تا خپل هم دا وویل چې ګل خان ډېر یو بد شی دی دا تعریف د غلط وکړ خو دا تعریف دا د تیره کلمه چې دا د صحیح ویلو که غلطي ویلې ستاسو د تعریف څخه دا معلومه شو تا ویل چې ګل خان یو ډېر بد نوم دی ډېر بد سپک ورشه ګوګل په کلتوریز ډول باندې په فرهنګي ډول باندې یو دقیقه صبر وکړئ په کلتوریز ډول باندې په فرهنګي ډول باندې په عنعناتي ډول باندې په مذهبي ډول باندې بل خبر نه اوري یو واحد د تعریف خپل صرف ګوره واحد لږ صبر وکړئ نه لږ ادبي خپل کې چرګي استي بس صرف غړي نه لږ ادبي اوسېګا واحد لږ ادبي اوسېګا نه واحد تاسو لږ ادبي اوسېګا چې ته چرګي یا چرګي مونږ تاسو ډېر نه خو یې رنګ ورته شو سوپي نه غلط الفاظ ما استعمالو واحد ته ولې غلط الفاظ استعمالوي ولې سمجھ غلط الفاظ ما نه استعمال کړو واحد ګوره هغه یو امیر ناسته ګیره په سنت طریقه برابر ده او احترام یو دقیقه صبر وکړئ د انسانیت کرامت نه دي کراس کړی یعنی ډېر احترام درته کوي خبرې سره کوي ګیره خدا غم پرې و د بارکزي صاحب له تاسو کا بارکزي زبا د ګل خان اصلیت نه لګ ادبي ولې لګ ادبي پاتې کیږي نه ادبي نه سګړي کوم خدای پاک کما کنزل وکړم ما غلط خبره واحد خان دا کو نه ځکه کې دا کوم لرګي نه پورا بارکزي کما غلط خبره کړی بس ځوانانو ته اجازه راکړئ نشته نشي څنګه چلته قخي دي درکې سادران نه برکه دی خبر ته فکر د زادران صاحب کو نه د پوجا کې د زړه دی راته قسم برکه دی را پوری ورکشه د غرب لته توس د چا په بس ما خپل صوبې سه نه دې پم ځکه نشي کوله ولې وجه څه ده دې درکې دي خدای دې غرب نه دا پښتنه نه ده ولې پښتنه کوي ولې پسې نه خبره نکوم سوال ته کوم غلط خبره نکوم زه دوی ته اصلیت خو دې اصلیت هویت د ګلزار صاحب خبره واوري واحد د ګلزار صاحب خبره واوري واحد د ګلزار صاحب ګلزار صاحب خسته سره ملزار کې دی خسته د تبخیتور کې دی ورکړی دی قربان مې نه کې دا تبخیتور دی وای دا ګل خان چې دا خسته د تبخی سر دی په موګل دی او ډېر خسته سر دی دا نه دی ویل دوه تخپل پنجابیان ګل خان وای ورشه د سریالو کې ورور جان تاسو ما خبره ختمه شوه تاسو کې لیکوزینا ما نه مکوا زر څه کار نه لرم ته محترم نه خو زه درته د مجلس په ایس باندې یو محترم وای قربان ته دستا اصلیت هویت درته تعریف کوم ځای قربان د رنجیت سنگ د ابدالي ناجایز نسل رنگ دی ورته شوی بالکل رنگ دی بیخي دا په شان ابدالي او د رنجیت سنگ ناجایز اولاد دي ته وایي ګل بیخي رنگ دی ورته شوی دی بیخي آی لاف یو چې کله ابدالي
کسان راپورته کوم خو کسان موږ سره پاتې کېږي چې کمره خلاص وي کسان نه قربان زه په خلا کې ډېر چټي سړی یم نه قربان دا سر دې ما شان جوړ دی وایم چې ته څوک یې نه اصلیت مو وایه سر یې وایه پنجابي اثر د پنجاب اداره در باندې ایښی دی تا باندې دا ګلخان نوم یې چا نه قربان دا تا باندې دغه پنجاب اداره ایښی دی ځکه ته اصلیت نه لرې هغوی وایي چې دا ګلخان قربان لري ها او تو اصلیت لري او ته لري که څه لري خبره وره هلو قربان ته اوس اصلي په سر لري که څه لري صبر وکړه قربان یار یو میاشت نه کېږي ما اعلان کړی چې دا پاکستان ختمیږي دا واوره نه تا خو بل بیګم ویل چې افغانستان وغیم او پاکستان زنده باد او پاکستان د سیدا بل زم په لایف کې لګي بیا خپل په لګه چې تیار افغانستان پسې بده خبره مو کوي یاد درته دي کنه ما ګوره تیرګه کلمه چې تا نه ویلې افغاني ما ته نه راخیږي ما ویل افغانان به نه خیږي ځکه زه ګلخانان بس تیرګه کلمه زه په ژوند کې کم اصل نه یم تا غوندې چې پاکستان ته کلمه زه تا غوندې لا اله الا الله محمد رسول الله خپل پسې تر اوسه پورې یو خبره بد واجپای کلمه تیره کا زه اوندو یم ښه خو یې داسې وایي ما باغوان معاف کړي خبره وره ستاسو د ډرامې دا لري که دا باغوان تاسو دا ایک خبره وره زه د تاسو مقابل یو هر رقم دین والا ولی تاسو نه پرېږدم نور ګلخان پنجابي باید د جهلم نه واوړئ کوه دا خو یو څو ورځې خان دی یو څو ورځې نورم نو ته ولې خاندې زه ولې خاندم ته ما خفې بیمانه خفې پیژنې قسم د اول ځل ده چې تا د مرداره قواره مې ولیدله ولاکه د انده هم ګورم ځکه تاسو خدای چې دا اول ځل دی تاسو نه ترک کلمه چې دا اول ځل دی ار یو ته کلمه تیره که ما په لومړي ځل کې په یو مجلس کې یقین په خدای کو شپږ دېرش کاله عمر مې د خفه کېږم دا خبر درته حقیقت وایم ما په لومړي ځل کې په مجلس کې مې یو غټ سړی دومره بې شرمه دومره بې حیا ولیده چې حد نه لري یعنی دومره بې حیا سړی لکه ته چې کوم کارونه کوې که نه ګوره نه ما څه بېشرمي کړې ته خو ما ته بېشرمي وښیه کنه نو صبر خور و مور دې په زندانونو کې پراته دي عمران خان ته د لیډر ویلی د عمران خان په ښځه باندې 4-5 دفعې تجاوز وسو که تی نه منې زه دلته دغه ځای کې رسنۍ کې درته شیر کوم په ما غیرت مه کوه دا ته چې راځي وایي چې ما پښتنو سره موږ پښتنو سره هغه کوو نفاق متعب دا راوستی ده تاسو راوستی تاسو زمونږ کلی وران که تاسو زمونږ کور وران که تاسو زمونږ مسجد وران که تاسو زمونږ پوله ورانه که تاسو زمونږ پټی وران که همدغه غریب و مسکین بیچاره ورور چې دغه ځای نه چې د لغمان نه ننګرهار نه د افغانستان 4 ولایتونه راغی مهاجر سو د تا خواته راغی خپله ګټه یې کوله خپله مزدوري کوله کباړ یې ټوله د کباړیانو نوم دې ورته مهاجره کله به ځې مهاجره څه وخت به ځې مهاجره څنګه به کېږي مهاجره یو پنجابی نه ته راوله چې کوم پښتانه کومو پښتنو ته راسه که چېرته په سند و پنجاب په دې ځایونو کې عمر تېر کړی هغې نه پوښتنه وکړو هغه پنجابیانو به ورته ویلې خان صاحب بایجان صاحب ایدر بیټو همدغه شی لاسونه به ورته ته لاړ شه تاسو وګوره کلفټن ته لاړ شه خاندمه د یوسه په دې مرداره خوله خاندمه ما خبرې ته غوږ ونیسه خانده له خولې نه مې راپړي نور مې راباسې ته لاړ شه کلفټن و بنارسو دې ځایونو کې ټول همدغه پښتانه همدغه فارسیوانان او همدغه افغانان پراته ولته کارونه مګر هم تاسې دلګان ته اوسه پورې ښځې چلوئ تاسې ته اوسه پورې په زندانونو کې پراته یاستئ ته مور دګه راته دلته ګډېږې دا اوس د ښځې انډیواله په زندانونو کې لنګېږي ته راته دلته ګډېږې عمران خان د انډیواله پنجاب سنبک کې دلته راته ګډېږې په بشرا د انډیواله خلک وخته دلته راته ګډېږې عافیه صدیقي باندې د امریکا ورځ په ورځ ښځې دلته راته ګډېږې ته مور دګه د اوس سړی راغلی دلته انډیواله ناستې ګډېږې تا کې غیرت سته
تا کې شرافت شته، تا کې عزت شته، تا کې د غیرت په نامه چې شته. مردګه وه ښځې د پنجاب د غلامۍ نه خلاصې کړه چې د پنجاب په غلامۍ کې پرتې دي. ښځې دې راوباسه زندان نه. ښځې یو پښتون ښځه چېرته نه ده لږه سوې لنګه سوې نه ده، مګر تاسو په زندانونو کې ښځې لنګېږي. بلوچان مو په کورونو کې واچولی. بې ناموسه هستئ، د ډالرو خلک هستئ، د پیسو خلک هستئ، بې ننګه خلک هستئ، بې وجدانه خلک هستئ، احمق خلک هستئ. غټ ته چې نیم پیسې ورکړې کونه ورکوئ، خر ته نیم پیسې ورکړې کونه ورکوئ، نرې ته نیم پیسې ورکړه کونه ورکوئ، ملا ته نیم پیسې ورکړه کونه ورکوئ، په مسجد کې دې ملا امامان کونه ورکوئ. تاسې اصلیت نه لرئ. د پاکستان په نامه باندې راشي ته زه وایم دا کانډم که څوک پاکستان مني هغه به مردګه وي. خرکوسه راغلی دلته راته ناست یې، دلته جګ جګ راته کېږي مردګه وه. ښځه کې د دونه غین تختې ننوتی د انډیواله ښځې او نر دې هلته تخته کېږي، ته راته راځې دلته وارېږي راوارېږي. ښځې نه دې هغه غین راوباسه مردګه وه. تر اوسه بیا په دغه ځای کې 600 کسانو په مخ کې دلته وار څه خرکوسه مردګه وه دله د اوسه. تاسو له لاسه زموږ زړه وچوده. موږ په دغه ځای کې پراته وو، د تاسو دپاره چغې وهو، مګر هم تاسې همغه ځای کې ته وګوره څومره وارېږي. ته څه کوه چې ټول پاکستان د تا د غین لاندې ژوند کوي، مګر هم ټول پښتانه دي واخله هلته ټول اسیره دي، در په دره دي، خاورې په سر دي. مه رالېږه دا مرداره ګندې خولې شیان دې راته مه رالېږه. تا په خوله کې درته دا خپلې سرې خوټې کېدمه مردګه وه. واحده بس دی همدومره عزت دی بس دی؟ واحد همدومره عزت دی بس دی؟ نه ستا سره همداسې عزت واحد ستا سره همداسې عزت جوړېدو ځکه چې تا هر څه کراس کړي وو. نه تا خو هر څه کراس کړي وو، تا خو موږ د انسانیت په دغه باندې راوستې کېمونولې چې دلته به انسان ترې جوړ شي، اصول به وپېژنې، مقررات به وپېژنې، خو تاسې هر څه کراس کړله. ولې نه ولې د هر څه کراس ولې ځان لپاره داسې ولې د ځان لپاره دا ماحول داسې برابروي چې خلک دې اصلیت در په ګوته کړي؟ نه دا د مجلس اصول نه دي. تاسې سره کوم حرکات کوله نو ستا حرکات خپل حرکات ته ګوري. د یو پاکستاني وګړي په حیث باندې حرکات ستا د منلو وړ دي. پاکستانیان دلته ستا پاکستانیان ناست دي، هغه توف نالت در باندې وایي. ستا خپل پاکستانیان ناست دي، خپل پاکستانیان دي ناست دي، هغوی در باندې توف نالت وایي. یعنې څه؟ دا خو اصول نه دي. که غواړې چې په اصولو باندې که غواړې په اصولو خبرې وکړې، خو غواړې په اصولو خبرې وکړې، غواړې نه غواړې په اصولو خبرې وکړې. خبرې کوم بیا چې خبرې ورته ورکوې. ګوره زمونږ کور کې مړي پراته دي، همدا اوس موږ په جسدونو باندې زاړو، همدا اوس زمونږ خویندې میندې په زندانونو کې پراته دي. یو افغان دی یو پښتون په حیث باندې دا موږ پورې خندا کوي. یعنې دلته ناست ده، ګوره 200 کسان دلته ناست دي، موږ په مسایلو باندې بحث کوو. موږ راځو د افغانانو د لویو باندې بحث کوو. صبر وکړئ واحد، هغې خبرې خلاصې کړي، صبر وکړئ خبرې خلاصې شي. ته د یو انسان په حیث د تا نه پوښتنه کوم. زه درته وایم د ما په کور کې جسدونه پراته دي، ته باید راسره وزاړې. دلته ما سره کامره کې غاندې بازیګانې کوې، چکچکې راته وهي. ته څنګه یو انسان یې چې ته زما په جسد باندې خندا کوې؟ من 15 کلونه 6 کلونه زمونږ په کورونو کې ویرونه لګیا دي. دا اوس زمونږ زنانه مردانه ټول په هغه حالاتو کې دي چې ته راته خاندې تلته ناست دي. ته نه وایې چې افغانان ورونو دي دغه دپاره به د لارې حل پیدا سي. خیر ده یو سرنوشت به پیدا سي، خیر ده جسدونه به یو ځای ته ورسوه، آینده به نور جسدونه زمونږ کورونو ته ولې دغې کې را سره نه یو کېږي؟ ته د 200 کسانو په مخ کې زما په مړو خندا کوې، زما په شهیدانو، زما په کونډو، زما په رنډو، زما په بېوسو خلکو د یو پښتون یو د یو انسان په حیث باندې خندا کوې. د بل ژبې نه یې، یو پښتون یې، زما په ژبه پوهېږې، زما په مرګ باندې خندا کوې. ولې خاندې؟ دې کې بارکزی صاحب دې کې غیرت نشته، دې کې پښتو نشته. تا په غیرت په ناموسه ښځې چلې خرکوسه کونه ورکې ټوله ځای پونو کې کېنې خرکوسه ته ښځه چلېدلی پونو کې. تاسو پاکستاني ښځه او نر ښځې چلوئ، میډیا ته هم ښځې راویستې. تاسو ادب نه مراعاتول.
بې ناموسه تاسو ادب نه مراعات واید تاسو ادب مراعات کړی کنزل د اوسما اجازه تر کنزل سره ته نه کوي بې غیرته خوله تاسو کنزل درته نه کوي تناسب اشاره په خې چیرې کې بې غیرته اجازه راکړي په یو بل تاسو له خبرو څخه دا ما نه کوي تعالی کوزي سه لوک صبر وکړي الکوزي سه لوک صبر وکړي خیر علي کوزي سره لګیم او صحیح ده الکوزي سه سره لګي خو ته په انسانیت نه پويږي په انسانیت وې ته نه پیږي نو ته خود ما نه خبر جواب ورز سویم خو ته ټول خوځيږي را خوځيږي کله دا کې دا خو نه دي پکار را خوځيږم زه ولاړې مزه سملاس نه یم چې په بیت د دې مردګاو کو نه ورکل دي خزه چر ول د ټول مرد کو نه ورکل دي دا مریضي دا کې دا اوس مشکل دی تا کې خزه چې ول وای کوزي سه لوک صبر وکړي کوزي سه لوک صبر وکړي کو ټول مرد کو نه ورکل کوزي سه خیر د لوک صبر وکړي نه خزه دا حرکتونه د مړور ما چلوله یو دا کنه ما کار کوي ټول مرد کو نه ورکل ټول مرد خزه چلول نه بي وجدان بي غیرته صبر وکړئ خیر دی پښتون وي تاکي پښتو شته دي بي وجدان بي غیرته دي قواري د دې ورکونه دي ورکلي دا مړوي سره حرکتونه کې ټول عمر دې کو نه ورکلي دا ته لاس خو ځو وس لاس خو ځو به مغسي شاري وکا دا حرکتونه د کو نه دي ټول عمر کو نه ورکې دلته وس دلته راوسی ځانته کونی مردګه دا کومور ما ګولې تاکي پښتو څخه کنځل مکوای کنځل زین نسی دوستانو هیله کوم کنځل زین نسی واحد که تاسو خبرې کول غواړئ پاتې ډول باندې ورته څو خبرې کوم یو منټ ودرې الکوزه د کنزلو اجازه تا تم نشته واحد ورور دروس د چا خور مور نه یاد کړي تاسو کنزلي ورته وکړي بد کارم خبره نه ده واحد دلته ناس زه د دسانه شاید مرور کا څوک باس کوي باس ور سره وکړي کنزلي ولې دا خور مور ته سړي باندې خپل خور مور ګرانې د بل چا خور مور نه یادي والله کې د شپه غیرت کې کې بيجدي کې نه الکوزه خبرې ته وکړه د دې حرکتونه ته وګوره د دې ولښت الکوزه وکړه دلته سیاسي باس راځي څو چې حرکتونه نه کوي دلته کې د نر په شان خبرې د نر په شان وګړي واکشه الکوزه چې میډیا ته راځي د خلکو سره خبرې کوي د خبرو چوکاټ او ادب اول باید موږ تاسو زده کو دی او چا خو اختیار کړي ورور مې دغه مشران دلته ناس لاندې ناس تر اوسه ما مشران ناس خبره کوم اوس څنګه یو وخت دلته ناس ټول دلته کتل نه دي دا راکټونه الکوزه ولې کنزل نه کوم دا بارګزه ولې چاته د خورو د مور کنزل نه کوي دلته موږ دې سړي سره نه وځي دا انسان دې دا راکټونه دي کې بوختو دي کې هغه چې هر حرکت کوي ګوره دلته خلک ډېر ولې حرکت کوي ولې حرکت سیاسي پاسې څوک لاړ شي دغه حرکتونه کوي د مور خلکو ته کنزل سیاسي پاسې کې سړی هر خبره ته متوجي الکوزه تا دا خوخیږي چې تاسو د شپږ سو نفر مخکې څو خور مور یاده کې ستا خوخیږي دا بالکل دا باید ونشي چې سیاسي لاس کې څوک ناشتي نو ته ځان سپیر کوي تعقل لري ته زمير لري دا حرکت ستا خوخیدو تل خاندان شنو ته خوند غستلو تا په وایي چې کولای چې تم د بختون په هیڅ معنی کې وایي ما ته څو خبرې کوو او پرې د کوزي سره پرې دی قربان ولې نه کوم سره خو کنزلي چا وکړي ګوره وای دا کمه ورانه خبره درته وکړه وای دا ګوره توهین نه درته کو زه توهین چاته نه کوم ما چاته زندګۍ کې نه دی کړی په سړی توپ ګوره واکشه توهین چاته نه کوم زه نه چا مرته توهین کوم نه چا ګوره وای دا وس واکشه ته د کوزي پښتونخوا زه د بر بالکل د خپل هویت نه انکار نشو کولای زموږ استاد د ټولو پلار نه کې بشک صحیح ده په دې باندې ته انکار نشې کولای دروغ نشې وایي صحیح ده بشک خو ګلخان یو ډېر سپک نوم دی چې خلک تاسو ته استعمالوي بشک په دې خبره خو زه دوی سره ورانم په دې باندې کوز پښتونخوا خلک خپکیږي چې ولې موږ ته خلک ګلخان وایي ولې خپکیږي ګوره دې تعریف دي د څوک معنا کوي او څوک دی وګوري ګلخان ګوره زه تاسو ته د ګلخان تعریف وکم ګلخان اصلا کې په سابق وختونو کې د یو مردګاو خاني مشرو ګلخان ته چې چاته دغه نوم استعمالي پاغي واقعیت بدلږي واقعیت پاغي باندې بدلږي ته خپل ځان سره سوچ وکړه اپری زه چې تاته دا نوم استعمالوم دا پتا بدلږي تا باندې چې وخت کې بدلږي ته زما غمینه مخابات د افغانستان نه ختم کو اپری زکه تا ته خپل ورور وایم پښتون وایم تا باید پرې کې ونیسم تا ته باید کنځل ونه نه زم قسم نه چې زه د خپل ځان د خپل د غریوان د تسری کوم او دیږي کې تکیدم قربان شم که زه ورانه خبره درته وکم نو نورم ته د پنجاب څخه چې د اسرائیل غلامي اسرائیل نه چې زم د اسرائیل نوم څه بتر شم خبره اوس خبره دلته ده
که کوزه پښتونخوا کې اوسېږي که په هر ځای اوسېږي پښتون که دلته لاندې تا د خلکو لیکي دی شراب څکلي دا کافر ده دغه ده نه پښتون زوی چې هر ځای کې هغه به مسلمان الحمدلله هغه به مسلمان وي هغه د هغې تربیه داسې ورکول شوي چې هغه خامخا مسلمان دا خلک هغه زموږ ستاسې دلته یو هلک دی خلک ورته مرتد وایي زه تر اوسه ما ورته مرتد نه دي ویلي هېڅ ضرورت نشته چاته څه ضرورت لري زه په دې باندې پوهېږم چې هغه مسلمان دی اما هلکان ورته وایي چې دا مرتد دی زه ورته نه ولا چې قسم د زما ستا نه په دین کې ډېره مطالعه هم لري سر دې نه شو خلا اوس اصلي خبره یو خبره به ستا په شاني یو 4-5 کسان را پیدا شو دا ټیک ټاک دقه شان وچلی او همدقه شان الفاظ استعمال کی په قرآن عمل وکړه زه ته قسم خورم چې دا ټول پښتانه به ورسره یوي زه اوس تا نه یو پوښتنه کوم په ایمان لاس پوښتنې نه یوه پوښتنه سلو یې درنه کوم په ایمان د زړه نه راته ووایه په دې افغانانو مهاجرو باندې نه خفه کېږي ته ورشه زما ټیک ټاک وګوره دا زړه مې اوسه وچاودی خو چې د دوی دا خبرې واورم د دوی دا لایفونه وګورم قربان دې شم زه دې ته احترام کوم ستا زړه پرې بدېږي ورشه د اشرف غني ویډیوګانې د هر چا ویډیوګانې زما په علاج کې ته وګوره د کوزې پښتونخوا چې ځان ته پښتون وي هغه زما په پښتنو باندې هغه بدېږي خو زه دا نفرت ګوره بارکزي صاحب نن یو ویډیو اچولې وه په فیسبوک کې د افغان جلکۍ د په پانتون کې د پاچا خان پانتون نه فارغېږي هغه استاذ ترې دا بیرغ واخلي افغانستان بیرغ هغه په فراغت کې دا بیرغ راوړی استاذ ترې بیرغ واخلي ما ته سخت زور راکړ خو بیا هم ما په زړه کې دا وویل که موږ خپل د بیرغ احترام کړی وی موږ خپل وطن خپله ساتلی وی زما خور به ولې ته پاچا خان پانتون ته تلولی وی په کابل پانتون کې درس نه وی خبره وکړم روجان اوس ګوره خبره بیرته ما ته متوجه کېږي که نن زما طالب مومند وروره که نن زما طالب په کابل کې د پانتون اجازه ورکړي ولې به زما خور لاړی شي د پاچا خان پانتون زما د نفرت زما د زور زما د قار د تاو زه دا نه یم چې زه د چا نه یېرېږم یا نه د چا نه شرمېږم مرګ ژوند کې یو ځل راځي نه خو داسې نه چې ته ماته ګلخان وې زه ځان درته څه رقم مومند وروره دوه خبرې کوم بیا تا ته وخت یو خبره صرف دا پوهنتون باره کې دا تاسو ویل چې پوهنتون کې ته بیرغ واخیستو افغانۍ جلکۍ نه که نه په هغې باندې مطلب دلته په پاکستان کې په کوزې پښتونخوا ورته وایي تاسو عوامي نشنل ګوند دی تاسو یې پیژنئ کېدی شي احمد ولي اوس مرکزي صدر دی نو دا یونیورسټي چې کومه ده دا پوهنتون دا جوړ کړی دوی دی هلته باچا خان په نوم هم جوړ دی نو اوس خلک راځي نیوکې کوي چې دا د احمد ولي کار دی او د شکیل بشیر کار دی دا ستاسو افغانان لګیا دي حالانکه احمد ولي ویل چې دا 400 ده او دلته موږ د تپوس په چل پوهېږو چې تپوس به څنګه کېږي او هغه وایس چانسلر له 3 ورځې ټایم ورکړو چې په 3 ورځو کې ته معافي وغواړه تا ولې سپکاوی کړی د دې بیرغ که معافي دې ونه غوښتله پښتون سټوډنټ فیډریشن کوم چې د سټوډنټانو فیډریشن دی زه خپله یو سټوډنټ یم دلته کالج کې سبق وایم پښتون سټوډنټ فیډریشن کوم چې سټوډنټانو فیډریشن دی هغه به احتجاج کوي د دې وایس چانسلر خلاف چې دا دې لرې کړی شي ما صرف دغه ویل چې دغه وضاحت وشي لږ مومنده مننه وروره دا ښه خبره ده موږ په دې باندې پوه شو مومنده خفه کمرې کې خلاص شي ما موضوع سر روانه ده دې سره یو دقیقه دا کیمرې کې د دوستان خلاص کې نن دا نور چې راختلي دي بهتره یې ګڼم ځکه چې زموږ دا د اصول خلاف هم دی په دې خاطر باندې نو بهتره به وي چې موږ واحد سره بحث وکړو واحد وروره ته مزه ته راشه زما تا سره ډېر خوږې خبرې در سره پاتې دي خوږو خبرو نه یوه خبره دا درته کوم ځان پړ په دې باندې بولم افغان طالب افغان حکومت ځان پړ په دې باندې بولم چې خپل د مکتب دروازه مې تړلې ده ته که مې په لغتې وهې که مې په سوکان وهې که مې په څپېړ وهې که مې مریض وهې ښه کوې قربان دې د لاسونه شم ښه را سره کوې ما سره دا ارزي زه په دې باندې ارزم چې د خلکو تاړه خور شم د خلکو څپېړ شم زه په دې باندې ارزم چې زما مریض خور او لور واحد موږ تاسې بحث کوو موږ تاسې دا بحث کوو مینه وطن یو دقیقه زه دغه نور دوستان غواړم چې ویږغوم چې دوی کمرې مې خلاصي بیا کښته کوم موږ تاسې به پاتې کېږو سنګین خان تاسو څه ویل غواړئ سنګین آغا تر ریکویسټونو کې موږ پورته کوي اوس چې راشو وطن وروره پښتون سے یو دغه واحد جان ته صبر وکړه واحده پښتون سے تاسو مهرباني
بالکل. اول خو السلام علیکم بارکزی صاحب ته بیا دلته د درنو نورو ورونو ته او لاندې ټولو لیدونکو ته السلام علیکم. معذرت غواړم کیمره نسم خلاصولی، ډېر غواړي ځکه چې فالوور نه لرم خلاصیږي نه، دا نه چې زه نه خلاصوم. زه دلته د کوزې د پښتونخوا څخه خبرې کوم. زه یو افغان یم، یو پښتون یم. دغه واحد ورور چې راغلی و د اوله سره تا ډېر په احترام د سره خبرې وکړې، ډېر په احترام دې بار بار ورته وویله چې دا حرکتونه مه کوه، که بیس کوې منطقي بیس کوې، منطقي خبرې کول غواړې منطقي بیس په سره وکړو. لیکن د هر څه باوجوده تا بار بار وویله دا خبرې، د خپل حرکتونه نه پرېښول. زه دلته د کوزې پښتونخوا یو افغان چې دا زما تاریخي خاوره ده، د زرهاو کالو څخه پر دې خاوره باندې پروت یو افغان پښتون یم. دغه سړی چې راځي زما د خاورې څخه، زما د اډرس څخه د پښتون په نامه راځي، زما نمایندګي کوي، دا رقم سړی زه قطعا پښتون نه بولم، دا پښتون نه دی. په پښتون کې دغه کوم حرکتونه چې دي دا زموږ په پښتونخوا کې په پښتنو کې نسته، بالکل مطلق نسته. دا سړی ګورئ زه توهین نه کوم، دا یو حقیقت ده. لکه تاسو چې اول سره کې درته وویله چې خپل ځان معرفي کوي، دا خپل ځان نشي معرفي کولی، دا په دې په خپل په کوم و په خپل تاریخ باندې شرمیږي. نو دا څنګه پښتون دی؟ معلومه خبره ده چې دا د نن څه 200 کاله مخکې چې زما کوم سوچ دی، رنجیت سنګ چې پېښور وبنو کوواټ دغه علاقې نیولې ولې په هغه کې خپله ابادي خوره کړې وله، د سیکانو ابادي خوره کړې وه. دا زه بولم چې د هغه نسل څه دی پښتو یې زده کړې ده. که چیرې دا د هغه نسل څه نه وي، دا رښتیا زما د خاورې، دا دې زما سره دلته ثابته کړي. یو پلا به بیا هغه ستا اولې خبرو له راسو دی د خپل ځان معرفي کړي چې دی څوک دی، چې زما د اډرس څخه زما د خاورې څخه خبرې کوي، زما نمایندګي کوي. واحد یو د خبرو کوي خیر دی د ځان د ثابتولو په اړه باندې دلته پښتون صاحب خبرو کړ، دا زموږ سره یاداشت کړي ما بند کړي په دې خاطر باندې چې دلته شورش جوړیږي، بې نظمي رامنځته کیږي، ولته بیا کمنټونه کې یو بل ته خلک شنزل کوي، یو بل ته ریپلایګانې کوي، جوابونه مړه چا کمنټونه ته موږ ګورئ قصه کې نه موږ اصول باید وپېژنو، د افغانیت اصول ته باید احترام ولرل شي. آزاد پښتونستان ستاسو نه به وروسته کوم مای کمرم نه خلاصېږي. سلامونه احترامات برزه صاحب تاسو ته ټولو لرو بر پښتون ته. زه په خپله د محکوم پښتونستان د مومند ایجنسۍ سره تعلق لرم چې د یو بل زموږ کشر ورور هم ناست دی. نو زه په خپله په دې فخر کوم چې افغان یم، الحمدلله مسلمان یم، او د بل د ورور چې پښتون د ډېرې ښې خبرې وکړې، نو باید چې موږ تاسو په دې باندې فخر وکړو، په دې باندې دغه وکړو چې د پښتو صرف دغه نه ده، د ژبې ویل نه دي، باید چې پښتو موږ تاسو په خپل ژوند کې عملي کړو. نو وحید ورور نه لږه هیله کوو چې ورور لږ شان دی دغه د خبرو او دغه مراد وکړي، لږ مشر هم دی. نو په دې خاطر چې تاسو سره همیشه موږ راځو، دلته ستاسو خبرې اورو، تاسو اکثر ناست دي، او زه په دې خاطر راوختم چې وحید ورور لږ ناست وم، دا دوه درې خبرې ورسره وکړو چې افغانان دومره راتلل او د سره په خبرو کې لانجې راتلې. نو ویل دا موږ د پښتونخوا ورنه راشو، دلته لږ ویو چې راځه ته زموږ مشر یې، زموږ ورور یې، چې څنګه دغه ورونه تاسو ته وایي که کومه خرابه خبره یې په هغې کې به موږ په تاسې باندې اعتراض کوو، خو د وحید ورور سره به موږ داسې اختلال کوو چې دا زموږ د پښتونخوا دی، دا موږ په زور رایڅارو چې ورور دا کوم کارونه چې ته کوې دا ښه نه دي. نو په دې کې زموږ او ستاسو په منځ کې دا کوم واټن دی، کوم بدوالی دی، کوم دا د دې ښې خوا ته موږ کوشش کوو. نو ستاسو خبرې اورم، ناست یم، برعکس تاسو همیشه ډېرې مثبتې خبرې کړې دي، ښه لایف هم چلولی دی، او ډېر معذرت سره چې زه کیمره نشم خلاصولی چې ولې زه په خپله په اسلام آباد کې اوسېږم او څه سکیورټي ریزن په وجه باندې زه نشم کولی چې زه خپل شکل تاسو ته وښیم. نو معذرت مننه کوم افغانستان صاحب، ډېره مننه کوم. مومندي صاحب تاسو نه به واورو، بیا به موږ خپل مجلس یوسو، حاجي صاحب ناست، زه به دا خپلې خبرې ختمې کړم د سره 1 منټ ودرې پاره. دا مومندي صاحب دغه کو دی به واورو، مومندي صاحب تاسو نه به واورو کنکشن کوم. سلامونه نیکی هیله احترامات، واحد خان روډ تمینه وطن کیلیفورنیا او بارکزی صاحب سلامونه مو قبول کړئ. زمانم سیاسي د ضلع مومند د کوزي پښتونخوا سابقه فاټا د مومند سره تعلق ساتم. د واحد روډ چې ځان پاکستاني ثابتوي او پاکستان سره ډېره مینه لري،
کېدای شي دا هم زمونږ په شان مجبوره دی. اوس مونږ که ډېر وایو مونږ افغانان یو خو اثر نه پرې باسي. اثر ځکه نه پرې باسي چې اخوا مونږ لاړ شو اخوا زمونږ نقصان دی که دا لوی افغانستان چې کوم دی تر ټکه پورې نقصان په څه دی. هغه حکومت په مونږ راشي دلته زما خویندې مکتب ته نشي تللی پوهنتون ته نشي تللی. هلته په کابل کې چې کوم دي هغه هم زه خپلې خویندې ګڼم هغه مکتب ته نشي تللی پوهنتون ته نشي تللی. که هغه حکومت دلته رالی بیا په مونږ هم دا بندیزونه لګېږي. یو ډیموکریټک مونږ غواړو چې یو ډیموکریټک دغه راشي په افغانستان کې خو هغه ناممکنه ده. بل مونږ دا ګیله لرو د ټولو دغه نه د افغانستان کوم دغه چې دی او یو پوښتنه هم لرمه چې مونږ ولې داسې جوړ شو چې مونږ پاکستان سره یو ځای کړو. مونږ دا چا وکړلو داسې؟ تاسو ولې پاکستان قبول کړی دی؟ مونږ خو اوس مجبوره یو. دغه افغانان دي افغانان ته چیرې تاسو د افغانیت خبرې مومن صاحب هیله کوم واحد صاحب هیله کوم واحد صاحب تاسو لږ صبر وکړئ. دلته خو په تاسو واقعا افغانان یاست ځانې ته افغانان وایي. دلته افغانانو مقابلې وکړلې جنګونه پرې راغلل د ډېرو شیانو سره په مقابل کې ودرېدله. تاسو ولې قبول کړلو؟ خبره واورئ مونږ څنګه بیل شولو دا کنډتارې دلته څنګه تاو کو دا مومن باجوړ او خیبر او وزیرستان او پاړه چینار دې کې دا کنډتار څنګه راتاو کو؟ دا افغانان چیرته و چې جنګېدل؟ تاسو ولې قبول کړلو؟ مونږ خو اوس مجبوره یو. څنګه چا مجبوره کړی؟ د پاکستاني ریاست. پاکستاني ریاست نه ځان نشي خلاصولی؟ څنګه ته ځان خلاصوي؟ هغه سره ټوپک دی او زه بې ټوپکه یم. دلته چې د افغانانو د 40 کاله د مختلفو اړخونو نه ځانونه خلاص کړل تاسو یې ولې نه خلاصوئ؟ افغانستان دې اوس ځان خلاص کړي که نه دا کوم حکومت چې دی پې لګیا دي کوشش کوي تر یوې اندازې پورې مشروعیت نه ورکوي په همدې اساس باندې. تاسو ولې مشروعیت ورکوئ؟ داسې خو پاکستان کې هم لګیا دي کوشش کوي. په افغانستان کې چې څوک اخته دي اوس کار پرې کوي خو افغان ولس ورته مشروعیت نه ورکوي. تاسو ولې پاکستان ته مشروعیت ورکوئ؟ دلته په پاکستان کې په بلوچستان کې او په خیبر پښتونخوا کې هم خلک لګیا دي دغه کوششونه کوي. لکه تاسو کوششونه اوس شروع کړي دي که دا د کلونو نه مخکې شروع وه؟ دا کوششونه د 2013 نه چې کله د پی ټي ایم پښتون تحفظ مومنټ خبره ختمه شوله د 2013 دا کوششونه شروع دي دغه 80 کاله نور په غفلت کې ودوي. زه صاحب ترک صبر وکړه دا مومن صاحب ضرور راته کوم ځای زه د مومن دویم تحصیل تاسو واحد مجلس کوو دغه 80 کاله چې تا هلته ژوند تیر کړلو دا په غفلت کې وي. هغه ټایم هم څه کوششونه شروع خو هغه ښکاره نه وو. ته مثال په توګه ماته ویلی شئ؟ مثال په تور اوس داسې خبرې دي چې بارکزی د دې سړي په ځای څو جواب درکړم؟ نه ته ماته څه دپاره جواب راکړې په ته زما په رګونو په هر څه پوهېږې بس لپاره مثال په تور مثال یې غټ مثال ټي ټي نه زه څو جواب درکوم منطقي د ده په ځای باندې چې زموږ افغانان پوه شي منطقي که نه نه د ده په ځای باندې عموما چې تاسو کو زه خپل مجلس کو خپل بنډار زه خپل مجلس کو ګوره زه فکر وکړه بارکزی زه موږ او تاسو خو د افغانستان د جمهوریت کې ډېر وخت تېر کړی خو زه فلحال وجدانا ایمانا د کوزې پښتونخوا په پښتنو باندې په دې خوشحاله یم چې د افغانستان حکومت هلته ونیسي. ولې ګوره زما خورکۍ لورکۍ نشي تللی مکتب ته ادې اقل د هغوی بچان شي تللی مکتب ته. که چیرې په اوسنی نظام طالب په کوزه پښتونخوا او یا په کوټه بلوچستان کې حاکمیږي او دغه د افغانستان خاوره کیږي زه پرې خوشحاله په دې باندې یم چې د هغوی خلک هم د سواد مخه نیول کیږي. تاسې باور وکئ که چیرې طالبان کوټه ونیسي او طالبان پېښور ونیسي د پېښور پښتانه هم قسم په خدای چې بې سوادۍ ته بیایي هغوی هم نه پرېږدي چې هغه به تعلیم وکړي. د کوټې خلک به هم د تعلیم نه هغوی پوهنتونونه به یې بند وي لکه زموږ چې بند دي. نو زه وایم که تعلیم کوزه پښتونخوا کوي نو په اوسني وخت کې حد اقل پنجابي خو ورباندې مکتب نه دی تړلی پنجابي خو ورته برخ نه دی ورباندې تړلی
پنجابي خو یې د ډاکټرانو ته اجازه ورکوي که نه چې درس ورته ووایي که نه. زه خپله ګیله مې په دې ځای کې ده بارکزیه چې د پنجابي ریاست پښتون ته د تعلیم زمینه برابره کړې ده په کوزه پښتونخوا کې. ما او تا ته خپل افغان رور نه برابر. خو په دغه مکتب کې چې دا اجي صاحب په دغه مکتب کې چې دلته د مکتب د دروازه ورته خلاصه کړې ده په دغه کې د پښتون یا د افغان اصلي هویت ورک کړی دی. ګوره بارکزی صاحب دا اوس خو دغه دوی ټول وایي چې موږ ایجوکیټډ یو موږ تعلیم یافته یو خو چې پښتنه ترې نه وکړي خپل ځان تعریفولی نشي خپل ځان نشي معرفي کولی. داسې تعلیم به زه څه کوم خپله جغرافیې په اړه باندې صحیح یو نظریه هم نشي وړاندې کولی خو چې خبره وکړي په پښتو کې ورته ګډوډ حالات راوستي د پښتو یې ځینې ګډوډه کړې ده د فکر مفکوره د پنجاب په ګټه باندې ده او هر هیواد چې پر کوم ځای باندې حاکمیت وساتي هغه کوشش کوي چې د خپل حاکمیت لاندې د خپل حاکمیت لپاره د خپل ګټو لپاره دا خلک وروزي. نو دوی تعلیم خو بیا څه ګټه شوله د دوی زیرمې وړل کېږي د دوی آبادیانې د دوی اقتصاد د صفر سره ضرب دی د دوی په سیمه کې د جګړو هغه ټغر تر هېڅکله نه ختمېږي جګړه په ښه کې ده. زما او ستا نه ښه دي زما او ستا نه ښه نه دي یعنې زه ترې ډېر ښه یم زه په نه تعلیم کې ګوره نه ولې محتاطه شم ولې نه یم ولې محتاطه نو ما مریض چې زی ما مریض دا د مریض خبره چې دا صحیح خبره زه درته په دې کې موافق یم. زه د تعلیم وګونیسا د پنجاب د حکومت لاندې تعلیم وکړه ما او تا توپک واخیسته جنگ مو کوو ما توپک مو ته د چا په لاس راکړلو توپک چا ما په لاس راکړلو زما او ستا بچان بې سواده پاتې شول دوی پانتونونه جوړ کړه زما او ستا خویندې هلته درس وایو زما او ستا باندې اوس ګوره صحیح ده خو دا توپک ما ته د چا په لاس راکړلو ښه خبره دې وکړه زه تا ته درځم بارکزیه تا ته وایم دا توپک واخله خپل په کور کې د ښځه ورور اولاد وله ته ولې که نیکه صحیح شو دی ولې خپل ګلخان نه وژني دی پاکستان ته ژمن دی وفادار دی ولې ژمن دی ژمن په څه باندې دی ډوډۍ شته ورکې ده په یو نشته نه دی ګوره دغه که دی یو د کچیر ډوډۍ وای خو دا سړی به تر جرمن نه ورسېدلی راشه بارکزیه پاکستان دا سړی ګوره نسته دی ډوډۍ و مینه وطن حاجي صاحب نسته دی په پاکستان بارکزیه صاحب واحد تاسو لږ صبر وکړئ خپل کمره خلاصه کړئ بیا مجلس ته داخل وایي ده وروره زه تاسو نه یو پوښتنه کوم ستا بچانو ته ډوډۍ شته پاکستان کې کار شته بارکزیه صاحب زه ته یو خبره وکړم وایي د زما خبرو ته جواب راکړه یو منټ وایي تاسو چېرته ژوند کوئ د مثال په توګه یو هېواد انتخاب کوئ وایي دا ته چیرې اوسېږې یو منټ ودرې وایي دا چیرې اوسېږې جرمني کې آفرین په جرمني کې اوسېږې صحیح شو ستا ملک جوړ دی چې ته جرمني ته راغلی ستا د ملک اقتصادي برخه لوړه ده چې ته جرمني ته رارسېدلی الحمدلله زه پیسو له راغلم زه د هغه له خو نه یم راغلی هماغه زما خبره شوله که نه ګوره دا بارکزی دا حقیقت مه پټوه نه دا حقیقت دی هماغه زما خبره څنګه چې زه ګوره څنګه چې زه حاجي صاحب څنګه چې زه په جګړه کې لالهانه سرګردان یم دی په جګړه کې جګړه د په سیمه کې نشته دی لالهانه سرګردانه دی وایي چې زه بچو پیسو لپاره راغلی یم مګر د په سیمه کې مکتب شته دی پوهنتون شته دی بیا هم سرګردانه دی لالهانه دی ورک دی نه یو تپوس نه کوم بارکزی صاحب زما د فرق کوم ځای کې زما د فرق په دې ځای کې راغلو چې زه په جګړه کې یم زه په جګړه کې یم زه په سرګردانۍ کې یم زما په وطن کې د جهاد په نامه فلسفي غږول کېږي د په وطن کې جهاد هم نشته د جګړه هم نشته د دوی بیا هم سرګردانه دي هغه تعلیم چې ته سوال کوم زه داسې وکړه سار ټیکټ کټ کا که تا ته په افغانستان کې چا پورته وکتل سار بله دې زه پرېږدم زه لاړ شه زه څنګه سار لاړ شه افغانستان ته زه به دې ذمهوار یم د مرګ او دا ژوند در څه دې زه ذمهوار یم زه ځان افغانستان ته لاړ شم ته څنګه زما ذمهوار اخلي په کوم اساس زه دې ذمهوار یم د مرګ در شي دې ذمهوار یم که نه په ځان کې څه ویني چې تا ته وایي لاړ شه ته ولې ذمهواري اخلي ولې دې ذمهواري نه لرم زه دې عالمه که نه نو ته څنګه ذمهواري زما اخلي خبرو ته پام شئ دوستانو د خبرو ته غوږ شئ څنګه زما ذمهواري خبرو کې غټ مطلب پروت دی زه درته وایم دی وایي زه پوه شم حکومت چې دی غوږ شه
زما په لاس کې دی واکشه برګزی دی وایي که ته ماته ګل خان وایې چې ستا حکومت چې دی د هغه واک زموږ په لاس کې دی وایي ما هم دغه مطلب ترې نه واخیستلو ما د ولس لپاره غوښتل چې لږ واورئ د مطلب ته کوزې پښتونخوا واکشه د کوزې پښتونخوا یو پښتون تا ته وایي ته لاړ شه وطن ته د ضمانت دې زه کوم معنا څه شو معنا د همدې ده همدا د دې ده بالکل همدا د دې معنا ده دلته یو ازباکي و موږ سره څه وخت مخکې راغلی و هغه ویل کې دروغ ویم څنګه دروغ ویم ویل ما ویل کې بانډا کې ویل وزي به په بوللي ویل شپږ کاله مې وشوې چې لمبل به مې نه او ویل کې راغلی یم کې دلته ویل دروغ څنګه کې دروغ ویم نو دا خو ټول دروغ وایي تا څه شی کړي دي تا څه دروغ تا افغانستان کې څه کړي دي چې تاسو ته به کوشش کوي او ته راغلی دلته را تښتېدلی او دلته ناستې او دلته دا مبارزې کې او زه چې کوم اکثر وم او پلان کې ستا ګوره ته چې څه شی وي هغه وي دروغ مه وایه حقیقت ګوره هغه لمر په ګوته نه پټېږي هغه خپل حقیقت درته زه درښیم زه ته لاړ شه او زه وطن کې دې چې شار ته پورته وکاته ده راته ویلي دي او بس صرف ماته یو ټلیفون کوه داسې ووایه دا خبره یو ځل تکرار وکړه ووایه چې زه د پاکستاني په حیث باندې درته پاکستاني په حیث باندې اوکې دا ووایه دا تکرار نه ووایه څه تکرار درته ویم ورته زه د پاکستاني په حیث باندې تاسو لاړ شئ کابل ته او تاسو ته به ستونزه نه جوړېږي او زه د پاکستاني په حیث باندې تاسو ته وایم چې زه تاسو لاړ شئ که په افغانستان کې امن نه و د انګریزان هلته نه تلل او دلته یې مینداغه نه کولې ویډیوګانې نه کولې نه رنګ به نه ورکې رنګ به څنګه نه ورکې نه دا به نه وایې دا به نه وایې کوم رنګ چې د وختي خبره وکړله نه وختي مې درته وکړه اوس یې هم درته ویم جرمنیان هم ځي امریکایان هم ځي ویډیوګانې کوي انګریزان ځي ټول ځي امن دی خبره ته دې ولې رنګ ورکړلو نه نو ته ولې نه ځي خبره ته دې ولې رنګ ورکړلو ته ولې نه ځي خبره ته دې ولې رنګ ورکړي پیغام دې ولې واضح نه کړو ما چې درته ویلې چې واضح کول دې واضح نه کولو نه نو ته ولې نه ځي وطن ته ما درته ویل چې ته واضح کړه تا نو واضح کوم ته کنه زه ته لاړ شم بیا هغه تکرار نه خبره وکړه تا ویل چې لاړ شه ظاهره تا ته بس ستونزه نه جوړي که ستونزه درته جوړه شوله زه دې ذمهوار یم زه ووایه خپله زه درته اوس هم یم بیا هم درته بیا ووایه انګریزان هم ځي نه ولې مجلس اخلال دی ولې یو منټ بارکزی ګوره د خبرې مطلب ډېر دروند دی خو زه غواړم چې ترې وایو زه بارکي د همدغه بارکۍ ته زما پام دی زه غواړم چې دا هوښیار سړی په دې باندې نه بیعقل سړی په دې خبره نه پوهېږي د دې مطلب دا دی یعنې چې زموږ حکومت دی موږ رالیږلی موږ جوړ کړی ستا ضمانت زه کوم ځه لاړ شه بارکزیه هغه علي کوزی دې څه کړه هغه علي کوزی دې را ورک کړه هغه علي کوزی را پیدا کړه هغه به را پیدا کړو دا مینه وطن چې کومه خبره وکړله د دې سره ته موافقه یې څه وکړه ما خبره نشته ما وایي د ورورو دا وویلې چې دی وایي که ته ماته ګل خان وایې که هر څه وایې خو ته افغانستان ته لاړ شه ما یو حکومت جوړ کړی دی ضمانت دې کوم بالکل ما حکومت جوړ کړی دی که نه ځه دا دوستان امن دی امن دی نه اوس بارکزی د دې نه اضافه تا ته څه وایي امن دی که نه اوس ښایسته امن دی بیخي هېڅ نشته شکر نشته غلاګوټي نشته هېڅ هم نشته ګوره داسې ده چې موږ هم انسانانو پوهېږو چې انسان خو به زه لاړ شم خپل وطن ته که نه ولې نه ځې دلته څه کوې چې ناست یې زما د وطن په تګ کې ستا ته څه ګټه ده زما دا کار دی چې دلته څه کوې چې دلته ناست یې په پردي ملک کې ناست یې ولې زما د وطن په تګ کې ستا ته څه ګټه مونږ خو د 2 روپو دپاره راغلي اوکې صحیح او زه او ته څه لپاره راغلی ته خو وایه زه ما پسې کوشش دی او ما پسې مړي دي او ما وجې دي او ما پلن کېږي او ته چا مړ کړې مړه زه دې ذمهوار یم زه لاړ شم ته څنګه زما ذمهوار کېږي د پاکستاني په حیث باندې
ته لاړ شه که ته چې عمل کې تا ته به څوک غږ هم نه کوي به جنرال مبین ته ټلیفون وکړم جنرال مبین چېرته دی زه جنرال مبین چېرته دی جنرال مبین هم پاکستان کې دی هاي ښه عدنان ستړي مشه په خیر علي خدای مو راوله په خیر راغلی خبرې خو جوړ په خیر ولا ډېر مو خاندل د وحید ورور ته پوه شي وحید ورور چې دی جالبه خو په دې ځای کې د بارکزی ورور کنه یعنی په نیم شکل ما په خبرو باندې زه غپ نه کوم زه ټوخي کوم یو مشکلات وحید خان ستا خبرې چې دی په سر وسترو ستا خبرې په حقیقت کې ډېر لري موږ افغانان ته ډېر خپل واضح پیغام لري ډېر واضح پیغام دا خبرې معنا دا یعنی ملا هیبت الله تم زه وایم چې دا سړی درځي ته امنیت یې ونیسه یعنی مبین ته وایم مبین معنا څه شي یعنی هر یو چې وایي زه هغه ته وایم هر یو چې وایي زه یعنی هغه ته وایم یعنی که پاکستاني دي د دې سړي مطلب منظم پوه نه شوم که نه چې دې تا ته وویل مثال چې ته لاړ شه افغانستان ته استاد ذمواري زه کوم که نه نو زه پوه نه شوم چې دا سړی څه وظیفه لري هلته څه کوم جنرال تیر شوی دی کوم قومندان تیر شوی دی هلته که نه چې یعنې ستاسو دونه غټه ذمواري دا په سر اخلي نو داسې که دا موږ ته واضحه کړي نو کیدای شي چې زه خپله هم ورته ویم چې زما هم ضمانت وکړي که نه کیدای شي اوس یې ګیره وهلي هغه وخت کې غټه ګیره وه په طالبانو اوس مې ګیره برید وهلي دي او مخکې مې ګیره برید و نه خو کیدای شي دا د ګیرې سره څه دغه ونه لري که نه ځکه نه زه خو بوډا سړی یم 15 کاله عمر مې دی که داسې ذمواري اخلي خو بیا زما ذمواري هم واخله عالم یې قربان سر په سترګو باندې یو منټ عدنان وروره هغه کمانډو دی یو منټ ودرېږه یعنی بارکزی کمانډو قماندان موږ سره په یو قطعه کې ژوند کړی دی ښه چې د هغې ضمانت اخلي ستا خو مخکې دي کله ځې کله ځې وضاحت دې ورکړي که نه چې کله ځې افغانستان کې کوم ځای اوسېدونکی چې هغه عسکرو نومونه درکړمه دا وضاحت موږ ته وکړه که نه چې موږ خو وضاحت ورته زه وکړم افغانستان کې ته کوم ځای اوسېږي زه جلال آباد کې اوسېږم جلال آباد کې کوم ځای اوسېږي خاص جلال آباد کې اوسېږم نه خاص جلال آباد کې اوسېږي جلال آباد کې بلد دی هو بالکل بلد یم جلال آباد کې دو سرکه کوم ځای کې راځي دو سرکه او درې سرکه ته څه کې خو زه بلد یم څنګه افغانۍ که نه ګوره زه په قوم باندې مومند یم ښه په قوم باندې مومند یم نو مومند خو د خرګین خو هغه ځای کې ازره دی لکه نه غلط الفاظ به نه استعمالوي واحده نه ګوره مومند زه خپله مومند یم دا غلط الفاظ ولې غلط الفاظ استعمال ته مومند خو ته مومند افسرانو ته چې احترام حلاله بازینګره لږ په ادب خبرې کوه بازینګره په ادب باندې وغږېږئ کېدای شي زموږ به د دې لایف نه څه هدف وي څه به غواړو ته مومندو کې کوم ځای غریت اصول نه پېژنې پرشخان وهي ګوره خبره ته کومه زه مومند یم خو زه داسې وایم مومندو کې کوم ځای نو زه خو وښیه که نه نو مومند خو تا ته ما څه وایي چې ډېره شوقات نه شروع شوي د جلال آباد په سرخود کې اوسېږي دی په سرخود کې مومند یم زه به تا غوندې کم اصل مومند نه یم زه اصلي مومند یم پوه شي زما خبرې ته غوږ کېده اصلي مومند څه شي مومند دی اصلي مومند څه ته وایي اصلي مومند دی ته وایي که چې په ادب باندې غږېږي ښه چې په ادب غږېږي کله به خیر نه راغېږي ځان ښیي ته چې ته خو هوار ګډېږي نو مومند خو داسې نه که نه خو ما ته کم اصل جولا ښکاري ته خو بیخي انسانیت اول دې را کیمره کولاو کا زه کیمره نشم کولاولی ما څنګه نشي کولاولی ولې شرمېږي څه هغوی وایي موږ ته ستونزې دي ښه ده به هم د افغانستان په نامه باندې اوس اسناد اخیستي په یوروپ کې ښه خدای وایي ستونزې دي د اسنادو سره څه کار د بازینګره ته الحمدلله زه افغان یم نه والله چې ته افغان ټکی هم نه ته پاکستاني تا غوندې ته ماته د افغانستان تذکره وښایه پاسپورټ یې وښایه څه شی وښایه افغانستان ثبوت راته وښایه سړي ذمهداري اخیستله د ذمواري چې یاره د افغانستان ثبوت راته وښایه چې ته افغان یې خبره راته چې داسې ذمواري اخلي دا شاید ما ذمواري یاره ثبوت راته وښایه که نه ته مومند یې مومند پیسې مومند تاسو د پیسو خلک یاستئ په پیسو باندې کار کوئ پوه شئ قربان دي تاسو مثال ذمواري اخلي خو راشه زه به تاسو پیسې درکړم ما ذمواري واخله قربان دي شم I love you بریتونه د مردګاو دي خرپخه خزا اوس ګوره ښه
دا اوس ګوره نه دلالتوب دی که ورشه ښځې وچلوه په افسرانو باندې هلته د پاکستانیانو باندې خپلې ښځې غي تاسو راځئ دلته په ټیک ټاکو باندې په غټو دا ستاسو خبرې دي دا خبرې نه دي دی ستاسو حرکتونه ستاسو د حرکتونو برعکس صاحب زه کته کېږم دا مردګاو کته کوسیله نشته دا ستاسو د حقیقت ستاسو د خبرو په تړاو دا خبرې کوي دی السلام علیکم هیله کوم ماته یو څو دقیقې وخت راکړئ ملګرو ستړي مسئ خیر اوسئ اول زه دغه واحد ته وایم ته یو وارې بیا ووایه چې جار دې سمه جار دې شم قربان دې شم دغې نه مې جار سي دغې نه مې جار سي تا په دا بېغیرته برېتو کې خوټي وم پوه سوې ډېر بېغیرته سړی بارکزی صاحب دغه بېغیرته کته که دا ډېر بې وجدانه انسان دی ډېر د بې پښتو د بې وجدانه دی دغې نه مې جار سي د افغانانو غول وخوري ډېر خرکوس انسان یې په ولاړ ډېر مردګاو سړی یې پوه سوې مور د پنجابۍ ختلی بارکزی صاحب د افغانان به ټول نسي افغانان علت څه دی افغانان به ټول نسي افغانان به ټول نسي افغانان ټول داسې نه دي یوازې زه دغسې یم چې د یوازې بارکزی صاحب زه د افغانانو نه هیله کوم ولې یو دقیقه ولې دوی داسې اودس درکوي په اوداسه دي کې لامل څه دی دا دې ته تاسو وکړه کنه ستا هیوادوال دي ستا کلیوال دي ستا دغه دي ولې افغانان دومره نفرت لري نه ولې دومره نفرت کوي نو د ما نه ولې کوي ما ته ولې کنځلې کوي نه تاسو ولې سوال دا د ستاسو حرکتونه ما سوال دی کنه دا زما چې نفرت پیدا شوی زما چې دا دغه پیدا شوی په څه خبره دا اوس تا وکتل ما چاته کنځلې کړي خبره داسې ده چې ستاسو کنځلې نه دي کړي خو ستا د پښتنو د ټولنې د بدنامولو لپاره دا کار کوي او دوی وایي چې دا د پښتنو ټولنه معاشره خرابوي ولې دا کار کوي بارکزی صاحب ته وګوره په غړېدلو سترګو لاس ږدي ښه نه زه لاس نه ږدم تاسو داسې کوئ چې حرکت مو غلط دی په غیر مستقیم ډول باندې یو دقیقه په غیر مستقیم ډول باندې تاسو کوشش کوئ چې پښتنیزمه ټولنه بدنامه کړئ ولې دا کار کوئ بارکزی صاحب ما همیشه نه چاته کنسلې کړي زما ټیک ټاک هم کتلی شي هر څه کتلی شي نه مې چاته خور کنځلې نه مې چاته مور کنځلې نه مې چاته هیواد کنځلې دی که ته لاړ شي زما ټیک ټاک ټول هم ګوري شاید چې لاندې ټولې تا ته د اشرف غني بابا ویډیوګانې میلاو شي خو نفرت مې د کله نه پیدا شو چې داسې خلک پکې زه وینم دا اوس کوم راوخته را کنځلې وکړلې نو تا ته ځان په دې ښه ښکاري ته چې دا چې ما ته کنځلې کوي نو تا ته څه پته لګي چې زه به تا د سره مینه ولرم یا به تا سره زه محبت وکړم یا به تا سره زه مطلب یا به تا سره زه ښه وکړم نه د دې زه هم فکر نه د دې مطلب دا شو چې زه به تا سره ښه کوم د دې باوجود هم تا سره زه ښه کوم د دې زه هم نظره نه یم هم فکر نه یم د کنځلو سره سوال دا پیدا کېږي چې ولې دا شی رامنځته کېږي خپل افغانان نه ته اوس یو څو افغانان نور اوچت که اوس به ټول کنځلې شروع کړي نه خیر سوالونه کنه چې ولې سوال ولې ته کنځلې ګوري یو داسې دی چې ولې لامل څه دی چې دا شی رامنځته کېږي دا وجه څه ده د دوی په خوله کې نور څه نشته بس ستا مور او ستا خور او ستا قام او ستا قبیل او ته داسې او ته فلانکي او ستا په رزق کې خېټه کې ډوډۍ نشته او ته وږې او ته تږې او ته فلانکي او ته یا لکه زه چې هر څه یم ولې ستا ته مې سوال کړی دی تا ته مې خیرات غوښتی دی ولې تا ته مې څه شی غوښتی دي مور مې تاله دروستې خور مې تاله دروستې ته زما مور او خور یادې ته لاړ شه زما دروازې مخې ته ودرېږه په اوچت اواز باندې صرف په خیر باندې ځینې غټ اوچت اواز وکړه بیا به ورته پته ولګي زما د دروازې مثال په توګه ادب مو څه دی او راځم اجي صاحب غوږ راځي یو منډه زه خبره درته کوم اوس موږ د پښتنو د کوزې د بره پښتونخوا کنځل ولې کوي زه اوس تا ته اصلي علت وایم ورکشاپ اکثره ځوانان مو بې سواده پاتې دي ستاسې په شان مو مکتب نه دی ویلی دا حقیقت درته وایم زما ځوان چې هلته درغې مدرسې ته هغې هغه ځای نه ټوپک په غاړه راواخیسته 3 میاشتو کې د قمندان راته مقرر کړ صحیح ده په 3 میاشتو کې چې پېښور ته کوم ځوان درغې د هغې خوا به تا ورته ټوپک ورکړ هغه به دې راته قمندان راولېږم هغه به نور هغه وحشت کو وژل به یې کول دا به یې کول ټول ځوانان مې بې سواده پاتې شول بل ماشاءالله دا د وینو غوړم زموږ د ځوانانو ډېر دی که نه پرهیز هم نه کوو چې همغه راجګ شو
حوصله نو د مخې کنځلې کوو دا کوم وایي جانه چې حکومت زه در سره مانه حکومت په افغانستان د دې نه انکار کول یعنی سوچ کفر دی د دې نه انکار کول چې ګل خان یا کوزه پښتونخوا والا د افغانستان په حکومت کې لاس نه لري یعنی دا حماقت دی اوس وایي جان وروره دا حماقت دی زه تا ته دا خبره کوم چې ته که په پېښور کې پښتون اوسېږي زه وایم اوس بیداره شه خپله پښتونخوا وساته تعلیم ته یې مه پرېږده زه تا ته دا خبره کوم ولې موږ بېسواده پاتې یو تاسې خپل خویندې میندې مه بېسواده کوم وایي د وروره زه د کوزې پښتونخوا ته دا غږ کوم چې تاسې خپل دیموکراسي وساتئ که حکومت چینجوئ د پنجابي نه استقلالیت اخلئ خو د طالب پورې نه ګوره ورچانه دا نفرت چې پیدا شه د سر وجې نه ګوره ته چې ما ته ګل خان وې که نه نو ته خپل د ګریوانه کې سوچ وکړه زه چا ته ګل خان ویم خپل ورور ته ګل خان ویم یا خپل تر زوی ته ګل خان ویم یا خپل پلار یا خپل نیکه یا خپل زوی یا خپل اولاد ته ګل خان ویم نو ستا څه خیال دی چې ته یو سړي ته کنځل وکړې نو تا ته به هغه دوباره ښه نظر وکړي ښه سوچ به وکړي د دې مسایل واحد د دې 2013 نه چې دا میډیا نه و او دا میډیا موجود هم نه و او دا شیان موجود پکې نه و یو دقیقه صبر وکړئ واحد د هغې نه مخکې پاکستان افغانستان ته ښه نیت درلودلی دی بارکزي صاحب زه ته یو خبره وکړم زمونږ خپله رشته داریانې په سرخود کې دي خپلې رشته داریانې زه درته د چا خبرې نه کوم زه نن هم په دې خبره خفه یم چې د افغانستان او د پاکستان د پاسپورټ دا مسالې راغلي دا څه د وجې نه راغلي دا د دې ټیک ټاک او د دې فیسبوک د دې مردارې د ګندګرۍ د وجې نه راغلي زه به سره تر دې اندازې پورې یو څه ومنم په ټولنیزو رسنۍ د دنیا د یو کلي په حیث باندې جوړه کړله او د کلي حیثیت یې ورکوي په کلي کې د هرې کور نه خلک خبر شول د هرې کوڅې نه خلک خبر شول د هرې بانډې نه خلک خبر شول چې په پلاني کوڅه کې څه تېرېږي او په پلاني بانډه کې څه روان دي په پلاني مسجد سره نږدې کوم کورونه چې اوسېږي هغوی سره کوم ظلمونه وشولو په د هغې غږ انفجار وکړلو انفجار تر دې اندازې پورې راورسېدلو چې هر سړي ته د دې انفجار آواز ورغی او خبر شولم او د دې انفجار غږ دومره دروند و چې د هر افغان غوږونه یې ورته کاڼه کړي دي او هغه کې دردونه را پیدا کړي دي سوال دا دی چې کله دا میډیا نه وه دا ټیک ټاک او دا ټولنیزې رسنۍ نه وي د هغې نه مخکې پاکستان افغانستان ته کوم ښه نیت درلودلی دی چې تاسې اوس دا خبره کوئ روشانه زه ته یو خبره وکړم قسم دی زما دا زړه دومره دردېږي که نه والله علم دی دا زړه چاته د ښودلو نه دی چې یو انسان یې وښیي زه د افغانستاني که د پاکستاني په پښتنو په خاص کر کې په مسلمانانو چې څومره دردېږم الله ته فتح ده خو د دې ټیک ټاک او د دې فیسبوک زما د خبرې جواب در نه کړو ما دا 14 دا د سره اګنور کړل پوه شولې پاکستان زه پاکستان څه کوم یا زه افغانستان څه کوم زما خپل پښتانه په کار دي زما خپل دا ځوانان چې دغه ځوانان چې تا ته راځي یا بد الفاظ استعمالوي یا سپک الفاظ استعمالوي ته پوهېږي چې پر تا باندې څه شي نوم پروت دی وایي پر تا څه شي نوم پروت دی څنګه وروره جانه ما دې کومې سون ته خیلو خفه نه شي دا افغانان چې داسې بد الفاظ کله ناکله استعمالوي ته پوهېږي چې پر تا پوهېږي چې پر تا څه شي نوم پروت دی پر تا باندې د څه شي صادره ور دی په ما باندې نوم د افغان پروت دی دا ماته ګل خان وایي ته افغان نه یې که نه ته خو زه پاکستانی یم نو ته ماله تذکیره راکړې نه زه درته وایم چې دی درته وایي چې ته پاکستانی ته ماله تذکیره پاسپورټ راکړې زه چې دلته ځم راځم وطن ته کور ته ځم ته افغان دا خو ستا حق دی دا خو ستا حق دی ته پاکستان رد نه زما حق دی چې حق مې دی نو خو حق به ویم عبدالله ګیلمن ته دې ولې پاسپورټ ورنکړو ورکولو مې چې زما د نفوس احوال ریاست د ګیلمن چې مړ شو په څه وجه مړ شو زه دا نفوس احوال ریاست ته راغلی هلته تذکیرې ورکول کېږي که په کونسلګرۍ نه ګیلمن په څه وجه مړ شو
زه راځم ګیلون موضوع صحیح ده هغه ګیلون مم د خپل خپل کنه نه حقیقت به وي سترګې نه پټې نه ته حدود کراسوي او چې افغانستان سفارتخانه افغانستان سفارتخانه نه روسته افغانستان سفارتخانه ډایرکټ واحد ته ګور ته واحد ته بیا وای چې ما ته ولي کنځلي کوي خپل حدود کراس کړی چې وخت څوک حدود کراس کوي هغه باید په ډبرو وویشتل شي هغه باید په لرګو جانه زه بدنه کوشم بس صحیح ده نه ته خپل ځان ته پام دی زما خپل ځان ته ښه پام دی خو ته خلک کوم رقم یو دقیقه ته چې د چا یو شهید تم توهین کوي تحقیر کوي